نو یو فرشته ولاړی هغه دعاو کی وی یا الله دا حال ولدی سکی لکه دا څنګه چې د وی حال بد دی او دی وی خده نو یا الله دا حال ورلخه کی او چې حال خی او تتنه تپوس وکي څه حال له بس وی ژوند دی تیریږي نو ډیر بد حال مې دی نو حال خی او دی وی بد دی نو فرشته وی یا الله دا حالت ولدی سکی دا څنګه چې دی وی نه که حالتی نو هغه ورله الله خراب کی ځکه فرشته ورته خیره وکي نو هر حالت کې د الله شکر ادا کول او د الله په ورکړه باندې صبر کول دا الله ډیری نو سیؤتین الله من فضله الله وی چې دی ویلې وی چې زر دا چرا بکړي مونږ ته الله تعالی من فضله د خپل فضل الله ورسوله او رسول د الله برا کی د خپل فضلنا انا الی الله راغبون بیشک مونږ خاص الله طرف ته رغبت کو بیشک مونږ الله طرف ته رجوع کوون کیو په هر حالت کې به الله ته رجوع کوي که تکلیف راځي به الله ته رجوع کوي کو خوشحالی راضی نو با اللہ تو رجوع کر حدیث مبارک کے راضی ہوئی دا مومن خوڑیر خکل حال لے سنگا دا مومن خوڑیر خکل حال لے چکل پہ اللہ خوشحالی راولی نو دے شکر ادا کی نو اللہ ورلا اجر ورکی او چکل پہ تکلیف راشی نو دے صبرو کی نو اللہ ورلا پا صبر اجر ورکی نو دا مومن خودوار حال چی دی اگا دا کامیابی دی که مصیبت تے نو دے صبر کی اللہ اجر ورکی او که خوشحالی دا نو دے شکر اباسی نو اللہ اجر ورکی نو ہر حالت کے دا اللہ شکر ادا کول حدیث مبارک کے راضی چی سڑی لگ تکلیف رسی نو دا اللہ دا طرف نا پی اجر میلاوی تردی پورے چی دا سڑی پخپا کے ازغیمات شی پا دیم اللہ دی بندل اجر ورکی او دے یو سیس تلاس کئی او اغا پا دے یو جیب کی پروتی او دے دوار خطائے نا بل جیب تلاس کی نو پا دا غٹیم کم سڑی تا لگا صدمہ ورسی دا سڑے لگ دڑ وکی دا سیس پتا دے روچتی حدیث مبارک کے رازی پا دا غی دڑ ورلم اللہ نیکی ورکی نو دا مومن ہر حال دا خوشحالے دے خوچ دے وی چی انا الاللہ راغبون بے شکا منگا خاص اللہ طرف ترغبت کون کیو نو تما دا بدا اللہ نساتو بروسا بدا اللہ پزاد کو او چی کم حال اللہ دا طرف نوی نو پاغی بشکر ادا کو نو دے آیات مبارکہ کی دا تعلیم دا اللہ دا طرف نمیلو شو چې څه الله دل درکړي دی پاغي صبر کوا د الله په تقسیم رضا کېږه مالدار سره حسد مکوا ځکه دا د الله په تقسیم باندې ناراستیا ده چې دل ولې الله مال ورکو د دنې والی کمال راکیه کنه نو دا د الله په تقسیم باندې اعتراض کولی فرمای ولو انهم ردو که خوشحال شوی وی دوی ولو انهم کو چری دوی ردو خوشحال شوی وی ما پا اغس باندی آتاهم الله ورسوله چی ورکڑی دی دیتا اللہ دا رسول دا اللہ وقالو او دی ویلے وی حسبنا اللہ چی پورا دے مونگ لرا اللہ سیؤتین اللہ من فضلہ زرد چراب کی مونگتا اللہ من فضلہ دخپل فضلنا ورسولہ او رسول دا اللہ نو انا الاللہ راغبون بے شک مونگا خاص اللہ طرف تا رغبت او رجوع کون کیو